بسم الله الرحمن الرحیم. نو اوس زموږ سره کوېسچن نمبر 4 د دې نه مخکې چې کوم درې کوېسچنې نو په هغه زموږ سره چې کوم فرست لیکچر کې تاسو چې کوم درې میتھډ دي تھرو په هغې باندې مونږ کوادریټیک ایکویشن سالو کولی شو حل کولی شو. نو په هغې باندې مونږ هر یو لومړنی کوېسچن په هر یو په د کوم مخکینی درې کوېسچنې چې په هر یو میتھډ باندې مونږ یو کوېسچن وکړو. اوس کوېسچن نمبر 4 کې صرف کوادریټیک ایکویشن راکړلی جنرال وایي چې دا تاسو چې کومه دې سولوشن فایند کړئ نو تاسو په کوم میتھډ باندې هم تاسو ته اسانه نو په هغې باندې تاسو دا دلته سالو کولی شئ. نو لومړنی زموږ سره टी سکویر ماینس 8t پلس 7 از ایکول ټو 0 نو چې کوم میتھډ باندې تاسو سالو کوئ نو په سولوشن کې ورته هغه ولیکئ چې زه په دې میتھډ باندې سالو کوم. لکه اوس پارت نمبر 1 چې دی دا زه بای فیکټرایزیشن. نو بای فیکټرایزیشن باندې چې کومه نو زموږ سره کوم دا پارت چې کوم دی فرست اینڈ لاست میتھډ باندې په موږ وکړو نو زموږ سره به سره شي टी स्क्वायर माइनस टी प्लस माइनस 7t او प्लस 7 is equal to 0 راشي. دینه پس په موږ لولنی टी کامن والو نو टी minus 1 په پاتې شي دلته minus 7 کامن والو او टी minus 1 په پاتې شي is equal to 0. نو مطلب دا دی چې टी minus 1 کامن دی टी minus 1 کامن دی هغه والو نو دلته زموږ سره څه پاتې شو بل टी پاتې شو او minus 7 پاتې شو is equal to 0. نو either یا خو टी minus 1 چې کومه دی نو دا زموږ سره د 0 برابر دی یا टी minus 7 چې کومه دی نو دا زموږ سره د 0 برابر دی. نو موږ به څه وکړو دې نه زموږ سره د टी ویلیو راوځي. یوه ویلیو زموږ سره 1 چې اخواړي نو پلس 1 بشي او بله ویلیو زموږ سره د 7 چې اخواړي پلس 7 بشي. نو زموږ سره د دې چې کوم سولوشن سیټ راغی نو هغه زموږ سره راغی 1 او 7 راغی. نو دا زموږ سره آنسر راغی. اوس زموږ سره چې کومه پارت نمبر 2 په دې کې دی نو هغه زموږ سره دی 72 plus 6x is equal to x square راشي. نو دې لپاره لولنې دغه دا چې موږ دا په کوادریټیک کوم سټانډرډ فارم چې دی نو په هغې کې ولیکو نو x سکویر دا 6x او دا 72 به اخوا وړي دا به زموږ سره څه شي نو پلس ماینس 6x او ماینس 72 is equal to 0 به راشي. اوس دا 72 مونږ په دا څه دلته به ولیکم چې بای کمپلیټینګ سکویر میتھډ باندې by completing square method. نو اوس دا کوم کوېسچن چې راځو by completing square method باندې کوم نو دا لپاره موږ څه ویلو چې لومړنی سټیپ x square minus 6x is equal to the 7 کوم کانسټنټ چې دا موږ د رائټ هاند سایډ نه equal sign the right hand side تاړو نو موږ سره 6 دی د x نو 6 divided by 2 is equal to 3 square دا موږ equation 1 نو د equation 1 سره موږ 3 square چې کومه دوه سایډ ته سکو اب اډ کو نو x square minus 6x plus 3 square عدل ته موږ سره هم اډ شي نو plus 3 square براشي نو دلته موږ سره فارمولا رااله x minus 3 whole square is equal to 72 plus 9 او 9 plus 72 زموږ سره څه برابر راځي 81. دینه پس زموږ سره دا به زموږ سره راشي x minus 3 whole square او 81 زموږ سره د 9 square برابر دی. اوس په دې باندې موږ سوال یو taking square root on both sides. په یوه چې کله سکویر روټ والما نو ما سره به دا داسې جوړ شي x minus 3 whole square is equal to 9 square under root square root پر square root سره کټ شي نو x minus 3 is equal to plus minus 9 براشي نو د x چې کومه ویلیو ده अब زموږ سره جوړه شي دا 3 به خواړي پلس بشي پلس minus 9 براشي نو د x چې کوم یوه ویلیو ده هغه زموږ سره شي 3 plus 9 براشي او نو هغه زموږ سره راشي 3 plus 9 12 او دویمه ویلیو چې کومه ده نو هغه زموږ سره راشي x 3 minus 9 which is equal to minus 6. نو دې چې کوم سولوشن سیټ زموږ سره راغی نو هغه زموږ سره 12 minus
6 راغلی. نو دا زموږ سره کوم پارت 2 چې نو هغه موږ سالو کو. دوه پارټس په دې کې نور دي او ان شاء الله سالو. اوس زموږ سره کوېسچن نمبر 4 کې پارت نمبر 3 دی. نو دا کوم پارت نمبر 3 او 4 چې کوم دی دا به موږ دواړه چې کوم دی په کوادریټک فارمولا باندې سالو کوم. نور چې تاسو خوښه ده چې تاسو په کم میتھډ باندې تاسو سالو کوئ. صحیح ده. نو فرام equation 1 به زموږ سره x r square plus 4r plus 1 is equal to 0 دا زموږ سره equation 1 راغی. نو equation 1 نه موږ د a b c ویلیو راوباسو. now by quadratic formula minus b plus minus under root b square minus 4ac divided by 2a. نو r به زموږ سره minus 4 b په ځای minus او b په ځای 4 راشي plus minus 4 square minus 4 او د ac ویلیو زموږ سره 1 1 ده. نو 2a به راشي. نو دې نه به زموږ سره د r ویلیو به زموږ سره minus 4 under root 16 minus 4 براشي او divided by 2 براشي. نو minus 4 plus minus دلته به هم plus minus راشي او 12 براشي divided by 2 براشي. دینه پس په زموږ سره د r ویلیو به زموږ سره minus 4 plus minus دا 12 چې کومه ده زده فیکټر زموږ سره 4 divided cross 3 کې لیکلی شم. نو زما سره به minus 4 plus minus 2 under root 3 divided by 2 براشي. نو r is equal to 2 پتی کامن والو. نو دلته minus 2 plus minus under root 3 پاتې شي او divided by 2 براشي. نو دې نه به زموږ سره 2 به د 2 سره کټ شي. نو د r ویلیو چې کومه ده نو هغه زموږ سره راشي minus 2 plus minus under root 3. اوس زموږ سره د r چې کومه ویلیو ده نو هغه زموږ سره دوه ویلیو راغلي. یو ویلیو زموږ سره راغله r is equal to minus 2 plus under root 3 راغله او بله ویلیو زموږ سره راغله minus 2 minus under root 3. نو دې نه زموږ سره کومه سلوشن سیټ چې نو هغه زموږ سره راشي minus 2 plus under root 3 او minus 2 minus under root 3. دا زموږ سره راغی آنسر راغی. اوس په دې کوېسچن کې زموږ سره پارت نمبر 4 دی. نو هغه زموږ سره دی x into x plus 10 is equal to 10 into minus 10 minus x. اوس د دې لپاره دا زموږ سره کوادریټک ایکویشن نه دی. ولول موږ دا وکړو چې دا موږ د کوادریټک ایکویشن کوم سټانډرډ فارم چې دی هغې ته کنورټ کړو. دا لپاره دا ملټیپلیکیشن وکړو. x په دننه ملټیپلای کړو دا ټایم هم دلته ملټیپلای کړو. نو هغه به x square plus 10x minus 100 minus 10x دا minus 100 او minus 10x په لیفت هاند ساید ته راوړو د ایکوال ساین نو پلس بشي x square plus 10x plus 10x plus 100 x square plus 20x plus 100 is equal to 0. اوس بای کوادریټک فارمولا نو x په زموږ سره راشي. نو فرام 1 چې کومه ده نو د a ویلیو به زموږ سره راشي a ویلیو به زموږ سره راشي 1 b ویلیو به 20 راشي او د c ویلیو به زموږ سره 100 راشي. دې نه پس به دا زموږ سره نو په دې کې موږ په دې کې پټ کو په ایکویشن کې نو minus 20 plus minus 20 square minus 4 into 1 into 100 divided by 2 into 1 براشي. دې نه په زموږ سره راشي minus 20 plus minus 20 square زموږ سره 400 برابر دی او minus 4 into 100 نو 400 divided by 2 براشي. نو minus 20 plus دا زموږ سره 400 0 بشي divided by 2 براشي is equal to نو د x چې کومه ویلیو ده نو هغه زموږ سره راشي x is equal to minus 20 divided by 2 براشي. نو د x په زموږ سره ویلیو سره راشي minus 10 براشي. نو زموږ سره سلوشن سیټ راشي. نو سلوشن سیټ په زموږ سره د دې کې چې کومه سلوشن دی هغه صرف minus 10 دی. دا زموږ سره آنسر راغی. کوېسچن نمبر 4 هم چې کومه ده نو هغه موږ سالو کو. باقي چې کومه 2 یا 3 کوېسچن یې په دې ایکسرسایز کې پاتې دي انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به هغه سالو کو. او نو په اخر کې بیا هم ستاسو ویډیو زما چې کومه دي نو دا شیر کړئ او لایک یې کړئ او بل خپل ملګرو سره هم شیر کړئ او سبسکرایب یې کړئ. ضرور زما چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو کومه نوې ویډیو اپلوډ کوم نو چې هغه تاسو ته په وخت باندې در رسي. صحیح ده او تھینک یو.
نور هم چې تاسو د ویډیو یا د لیکچر باره کې څه قسمه هم کوېسچن وي نو تاسو په کمنټس کې زما سره شیر کولی شئ. السلام علیکم.